خامخ کینم بدوی ته په لارستا کې چینی غده. دا کوم سړی چې تاوی پیدا کو کنه او دا ملایکو ته دې پی سجده ولګوله د ده بچو ته به زه په نیغه لار کې کینم کومه لار چې ستا ده زه به خراب وم. بچی را پرېږده. د آدم علیه السلام چې جنت ته ننوتی دی نو په ده باندې هغه ونه ونې ته نه دی نږدې کړی. دا دې بدلی دی غصه دی. یعنی زه به خامخا کینم په کومه لار کې؟ کږه اوږه لارې نه ده یاده کړې. کومه یاده کړې ده؟ نیغه. اکثر ملګري راشي موږ ته دا وایي وی دا څه وجه ده چیرې مخکې زه بېدینه وم یا په دې سي که دیندار وم خو په بدعاتو کې م چا راته څه نه وي نه چا تنګولم نه چا خفه کولم. خو دا د کلي نه چې قرآن او حدیث باندې ما عمل شروع کړی دا خلک مې تنګوي او خلک راته دا وایي دا وایي نو دغې ته موږ وایو چې په دغه لار باندې کومه لار چې کږه وږه ده په هغې څوک شتي نه چې تا تنګ کړي. لار خو اصل لار ده نیغه لار ده. په دې تا ته دوه قسمه شیطانان ناست دي. شیطانان په انسانانو کې او شیطانان په پیریانو کې. دلته ګوره ابلیس وی الله ته خوازیها وي ستا په لار به ورته کینما. نو لار د الله خو لار د قرآن او حدیث لار ده بله لار خو نه ده کړې. ستا په لار مانه په کومه لار چې تا ته دوی رارسي په هغې به ورته کینم. خو دغه د قرآن او حدیث لار ده. نو که اوس څوک په کږه وږه لار رواني شیطان ورته څه وایي؟ هېڅ ورته نه. دګې د شیطان خدا خوخه د جره خلک په کومه لار لاړ شي په کګه وګه لار لاړ شي. ګور داسې چیلنج ور کړی دی او دا خبره الله مونږ ته ولي راي دي ته څه په تشتي په مونږ کې غیرت راوچتای. الله په مونږ کې غیرت راوچتای ذکر ته دا خبرې کوي وی دی ویری دی ګور یاد یې کوي مقابله به سره کوي. ثم لآتينهم من بين أيديهم بیا بخامخا رازم دویتا د مخی د دوینا ومن خلفهم او د شا طرف د دوینا وعن ایمانهم او د خی طرفونو د دوینا وعن شمائلهم او د ګس طرفونو د دوینا ولا تجد اکثرهم شاکرین او نه به مومي ته ډېر د دوی نه شکر ویستونکي. ور د الله ته ښه سپا ویلي مخام وایي د هر طرف نه به راځم مخکې شا ته ښه یو ګس معنی دا ده چې یو لار وته هم نه پرېږدم قسمه قسم طریقو کې به راګیرو په فحاشۍ کې په نشو کې په حرامو کې په شرک کې په بدعت کې په دشمنیانو کې په بغض او په حسد کې په چې څه دي پای کې به دې راګیرې ځکه چې هغه وایي چې زه به هر طرف راګیرو. بعضو علماو داسې ویلي دي وي بین ایدیهم یعنی مخې ته نو مخې ته وایي قیامت ته یعنی زه به دوی شکی کومه د قیامت په باره کې چې د دینه منکر شي ومن خلفهم او د شا د طرف نه نو شا ته دنیا ده نو زه به دوی په دې دنیا کې دومره جور وردن نه کمه چې دوی نه به تیر شي وعن ايمانهم او خي طرفنا نويد ايمان مراد يمين مراد دلت نيكياني شوي نزبوت دا نيكياني دا سي درني كما چي دوی بنيك عمل نكاي وعن شمائلهم او قس طرفنا نويد قس طرفنا مراد بدياني دي او گناون دي او يزبورت دا گناون دوم رخيستكم چي سارا وما خان ببقيري كاي كامياب شوي ندري ها كندري ځکه چې دی انسانانو کې او دی مسلمانانو کې هغه غیرت نشتی په ډیرو لږو کې دی چې د شیطان سره مقابله کوي. اکثر خو شیطان ته وایي تره ته سوی زره سره بلکې شیطان خو نن سبا دمه دی پخا به نیکان خلکو نو لږ د شیطان ډیوټي سخته وه اوس څه دی اوس خو دمه دی هغه ځان له ناستی و ایستی و ته هم شیطان نه وایي دی په خپله دا کارونه کوي دی دومره عادت شوی دی د ګناهونو سره چې ابلیس که ورته وسوسه اچوي او که نه اچوي خو دی دا کار دی کوي. نو هغه خدمه ناستې خپې په خپه باندې اچولې ده چې داسې هم ښویدلي دي پرېږده چې لیږي. ښه دلته یو فایده بری ذکر نه کړو چې له بری نه به ولاړ راځم. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي وایي د بری نه نشي راتلی ولې؟ ځکه چې د برینه رحمت د الله په دې بندره وریږي
نو دا کیدی نشی چی دے رحمت دا اللہ پا دی بندو بانی بند کی خواه نو دے دا ہر طرف رازی او دا انسان دا ومنلم بیام اللہ مہربان با چاہ دے پا دا نافرمان بانی مخفل رحمتو نراوری منگ سمرا نافرمانی دا اللہ یو کنیو نو یولی دا اللہ رحمتو نا پاونگ بندی سہر ما خان پاونگ بانی دا اللہ رحمتو نراوری ذکر آگا زیزی کرنکو قال خرج منها مذؤوما مدحورا ويا الله وزد دين بدها لا رتلي شوي وزب استوركي قديس الله تم سبا خبر اكرا لمن تبعك منهم خام خاسوك كتاب ذلك استاد دينا لأملأن جهنم منكم اجمعين خام خاڑکوم بجانم ستا سٹولونا دی سیونوی چی داغ اٹولونا ستا سٹولونا سا مطلب دی یعنی تا سو بکیم گئی ابلیسات تب اسرم پا جہنم کی شیطانان دا پیریانو تا سبم پا جہنم کی او دا انسانان بدلم جہنم تو گزار کم کم چستا پلار رواش نو سپا خبر ابلیسی مکڑا ہاں او اللہ ورتم سپا خبر رو اگوی زبا یا اللہ پا ہر لار کینم دنی کئی پلار اللہ وی کینہ ہوتا اللہ والا زور ورکو کو زور دا وسوسی والا ورکو دا دی زور والا ندے ورکڑے چی منچر زور زبردستی ہوکو دا اللہ احسان دے پا منگ شیطان گو رہے پا منگ زور زبردستی نیشی کوئے لگا باز تا چی ہوئے چی رہا دا پلانے دین دے بس تو شیطان نوری شیطان تا پڑی اچھی ہو رہی اگو تا صرف وسوسہ دروان چھوڑا اگو تا دوم رب ایمان ہے چھے فاقا وسوسہ بسی ور روان شوئے دوم رب ایمان کم زور ہے یعنی جاتا سوکم لی دلے چھے سہر دی شیطان پا کٹ مانی تڑلے سہر منزت اندر اپری او دوی چھے ارمان اگو پڑی تاو کڑی و مضبوط دیسے خوی سوک نیشتی فاقا تا صرف شیطان زلے تاو روان چھوڑا چھو دشا خیستا موسم دے ہوئے سکی دا چی نئی چاپ کنا سے وہ گیر اخری دا شیطان بولے او بیول اخپیلہ سترلی دی پا کرسی باندی چی سو پوری دا بلیر تی ممخنی والے پر ادم دینا او دے بخپلہ تلے سر پوری دا آگا پسرلے کی روان چھولا وی دی سے دیر خیستخ کاری دا مخچی دی خصب پائی وی دے روان شو الغرز دا شیطان پا مگوانی زور زبردستی